بین له کوته کې پرمټ از بین نام شتون وجه بسم الله سر تاسو دې ما شومه کې چې دا راډ پرو دې دا د دې اډو کې مات شو او څه چل پښو دې چې دا د خنومت دې چې دا وته لې د دې اسیا نوم دې کنه او دا چې مونږ کتلې و تقریبا یو میاش کم یو کال یو شو دې ما شو به دې ته ویلو چې دې دا سي بيماري دا چې په ټوله دنیا کې هیڅ علاج نشته دا و کو نه دا خبره ته کړې و پی خبر کی چا او به دل چا په شو دو کی ستنې مر کړې کو نه وی ور کړې دا اسین میو تخم او د دې په من په کتلې و په دادا په 12/2020 کې او د دې وخت سلور کال عمر و تاسو می چنې مومندو کې به د دې کې چې و د دې ګورې به دل چا په ستنې ور کړې وی میجیکل او هارمون ډیو لمن وګړه دا ډوکو بیٹا مون دولس په کې بیا 65 مته وګوره به دې کې چا دلا سرور کړی دلته وګوره په دې کې چا ستنی ور کړی وی داري ستنی ور کړی وی څو بغیر ټیسټ نه به بلس میشته کې په سلیلش دولس ستنی سکلی وی دولس چې په تاکي تاسو ستنی ور کړی وی ټیک شو او تاسو ته دا نه وی چې نور دی ته وي څه چې دا ستنی څه د پاره ورکوم دا دې سره به خنو وګرځي درې کنه اوس تر زما شو چې نن موږ وکړه سر کنه تاسو ته ترې تاسو چې وسو دا خاده څه شي په دې کې خې ته څه ټینګي خو له خپل وسنه راځي مخې په لیرې ده لاړې به یې خو خپل وان پیژني ټول پیژني مخې پیژندل او اوس په سلو کې یو شل پیسه ده خره تا شما دې شل نه ولا 15 پیسه ده کار سینې به خراب شو یو هفته مخ او دا چې څو کنه کې ولا خراب او ته چې غاخونه چی چی اوس په زمکه په سیتولان کې دا خبره کاږي چې شي رخصتلو کوشش کوي اسیا اے اسیا ها ها سه شو به تاسو ته داراړې په کې لګولې چې دې کونډې بیزې شي نه خو چا راخلې نه وکړه نه څکه پښتنو زماما چې دې ماشومې اصل بيماري چې وا نو ریکارډ شو پښتو کې به ته په خوان دي ماشومان ته واخو پاکستان کې ریکارډ ته څو نمونه وجې دا کمزور د چې دا پیدایشي بيمار دې جړ کرا غلې دا نه کې دې په مور په شوډو کې زار دي پته نه چې څه څه وي دې پټې کمزورې جړ کرا غلې دې دماغ دې جړې دا چا جړې دا کم خېلې نو دې ته به ریکارډ شو د انګريزانو په خوان د تورتن بيماري به ته ویره ډارک نه دې پښتو وو چې کمزورې ماشوم دې سورې د پښتون ته ویډیو چې د دې ماشوم د بيماري نوم د کمزوري دا او وجه سورې په شوینځ دا پندې ومټ دیونه شیر منټه په وړ کې د تورو غرمونه په ټیکري دی غرمو ته کار کوي او شپې ته کنه خو جون تیروي غوړې کوچل ور کوي به ډیر خلک نورته نکینی پاکستان کې چې ما د سونه پته ولې د دا کینسر کوي لږ سوچو کې چې کله پاکستان کې ډاکټر نو د بو ماشين نو او موبایل نو چې سونه خلکو ته کینسر نیو او غوړې کوچ به چې خورن او وسارې به تیرونه نه سوق نه جوړو سکه می بیماری وي او به چې خود به د جامې په دغه غو انځل نه کمی خدي نه جوړو د چارنګونه تور شي لیک سوچ وکړي نو په دوی کې د اړي بیماری وجه یعنی اټیک ولې کیږي شوګر ولې راځي ټنشن ولې راځي وهم ولې راځي ها کرونا ولې راځي دا د الله تعالی نور یا شپې پوسټو کومه نه ولګي او دلته چربي او د دې چربي نه الله تعالی هورمون دی جوړ کی هورمون دی به کولمو کې درې کار کوي یو اول په پوسټه کې ولګي به ګردو ته ځان نه ورسي ګردو نه به کولمو ته ګردو کې به کلشم جذب کې دا ډوکو د غاښونو د وجود د سلسله لپاره به میګنیشیم جذب کوي میګنیشیم په کم خوراک کې دی پلاسي کې دودو کې دی وښو میګنیشیم چې ماشومان کې کمی وښنه خبرې نش کولې عزت کوي زدیانی لاړې به یې غړ مونږ د مانو په خیس ورځي سوچونه کوي و هم بیماری پیرا دي خت سپینې خېلې سم چې ما کې او دا نور غوسې کوي ډیپریشن انزایټي ایبتی کیږي زړې درځي خپکیږي او هورمون دي چې کله کم شنه په وجود کې زیګن استعمال کې د وجود قدرتي طاقت کې زموږ جراسمی بیماری راځي کرونا بادونه زکام ډینګې د دمی بیماری او الرجین راځي مختلف قسم الرجین او اټو ایمیون سیستم ته وې دا سیوا شکل چې هورمون دي کم شي نو په دنیا کې شوګر شي برګې او کله چې په دې پوسټو کې نور ولګي دا اوس په دې کرونا کې د تحقیق راغلی نو په دې پوسټو کې لیتیسیدین نه وباسي یو لیمپوسایډ سیوا کې نو دام جراسي موجود دي به چې کله هورمون دي کم شي نو په وجود کې پیرا تایرایډ هورمون ته ویدا سیوا شي دې ته دا ډوکو غلوي نو دا به دې ډوکو نه کې شي مرادرې کړي او رادرې کې چې وجود له ضرورت پوره کړي ماشومان ولې ګندې نه بندي کې تندې بود او ډوکو ولته او کې د غټ بونې دوانو داملا مهري وي ملادر جوړونه د ټول وجود سره کې غونډه کې پاتشي
او ټول وجود دی دغه به شپاله سکند رستو اډو کې رجی دل شي رجی ډینسټی کلکواله او به چې کله پوسټو کوم نه نور ونه لګین دا چربی دیته نه زی او په وجود کې چربی سی واشي نه چا وزن سی واشي چا ته ټیکو پاله دی دا ماشوم نورم خشي ان شاء الله تعالی د دې ماشومی اصل بیماری چې ونه ریکارډ شو کومه بیماری د چي علاج نشته خلک د اړې بیماری او د تکلیف وجه ګوري دا بیماری تکلیف ولې راځي اوکې ټینګ یو سلام علیکم او نو زکه تاسو ما چې د دې بیمارو ختمول په کار دي د روکتام په کار دي د لامحدود بي سي په شوې ته مينټه نر استعمال په کار دي په هفته کې 2000 په ایشیا دې نو ماشوم نو اسیا دی او ایشیا نو اس په کې نه خسته مل پاکستان دی منګلې د رانځي مور ګرځولي ادارې او مولان مون ټول د دې ملک ذمہواري چې دې ملک خدمت وکړو څکه چې موږ نه به الله تفوس کوي چې خسته پاکستان می در کړو چې دې کړو نو زمنګ د ارسل ډیوټي دا چې سرور سرور ستنه راوخلي او یو سرور رزي کې مسلسل اوس کې دا هفته او دوه هفته کې نه ځکه چې دې زماستر ایم پر ټول پاکستان کې دا نه په پنجاب کې چاته چل ورځي نه په پاکستان کوټه کې ورځي نه په صوبه سرحد کې دا زما کار دی په دې باندې ما شپږ کاله تحقیق دی او به د نور نګل چاپې دې سپینې حلقې ته کرونا وایي ما به ته چې په دې کرونو کې مګرځي مکرونه بدتن کیږي الله د باندې قهر نازل کړ او دا ښه کار دی چې د پلرونې بار سودي کې دیګن دا ماشومان خو رانه غر ما ته صفه ته وجه د ماشومان هم نشي ګرځېدی او لوی هم نشي ګرځېدی سر دې ماشوم پلار سودي کې دی که نه دی خوشحاله ته خوشحاله نړه نه پیسې خو هم نه دي قرض کړي او په هغه کې سره یو دوه درې لکه روپۍ هم پې لګېدلې وې که نه لګېدلې وې